بیا څنګه دله درشمه اخر زه هم پښتون یم چې تا راپورې کړې وه خندا لیونې کېږم. ډېر ښه ډېر ښه دا یو ځل بیا ووایه ډېره مزه یې وکړه ډېر ښه. بیا څنګه دله درشمه اخر. السلام علیکم او ستړې مه شئ ملګرو کیسر خان یم تاسو به مې پېژنئ د پي کې بوی نه. زه کوشش کوم ډېرو کسانو کمنټ یې کړی وې ما ته چې یو څو شاعرانو له ورشه ادبي شاعران شته زموږ په شب قدر کې بار علاقو کې ډېرو ځینو کې شته بعضې وخت کې به لږ لږ ورځو. امان الله امان له راغلی یم دا یو ادبي شاعر دی او ښه شاعر دی خو دې بار ته وتې نه دی نو د ده نه به یو څو خشته شاعرونه خشته غزلې به تېورو تاسو ټول یې وګورئ. ډېره مهرباني ډېره مننه قیصر جانه خوشحاله آباد اوسئ. زه درته یو څو شعرونه ووایم چې د غزل مطلع ده. نن که لیونی نه شم سبا لیونی کېږم. نن که لیونی نه شم نن که لیونی نه شم سبا لیونی کېږم. واه جانانه تا پسې به خامخا لیونی کېږم. ډېر ښه مانه ډېر ښه. نن که لیونی نه شم سبا لیونی کېږم. جانانه تا پسې به خامخا لیونی کېږم. زبردست زبردست. او بیا څنګه دله درشم اخر زه هم پښتون یم. بیا څنګه درله درشم اخر زه هم پښتون یم. بیا څنګه دله درشمه اخر زه هم پښتون یم چې تا راپورې کړې وه خندا لیونې کېږم. ډېر ښه ډېر ښه دا یو ځل بیا ووایه ډېره مزه یې وکړه ډېر ښه. بیا څنګه دله درشمه اخر زه هم پښتون یم چې تا راپورې کړې وه خندا لیونې کېږم. او وفا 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 به درنه غواړم. وفا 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 به درنه غواړم. زه نه غواړم جفا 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 لیونې کېږم. ډېر ډېر زبردست. امانه په تیارو تیارو کې وخت مې داسې تېر شو. امانه په تیارو تیارو کې وخت مې داسې تېر شو چې چېرته کې هم ووینم رڼا لیونې کېږم. ډېر ښه امانه زبردست زبردست ډېره ښکلې شاعري. او یو څو شعرونه درته نور م ووایم چې د خوږ زړګي ټکور لره درمان به مې غوښته. د خوږ زړګي ټکور لره درمان به مې غوښته چې سوال به مې کوو نو بس جانان به مې غوښته. ډېر ښه چې سوال به مې کوو بس جانان به مې غوښته. د خوږ زړګي ټکور لره درمان به مې غوښته چې سوال به مې کوو نو بس جانان به مې غوښته. او چې خاورې په سر باد کمه او ناست یم ستا کوڅه کې. ډېر ښه چې خاورې په سر باد کمه او ناست یم ستا کوڅه کې اشنا د لیونو غوندې ګزران به مې غوښته. ډېر ښه زبردست ښه ده. اشنا په عاشقۍ کې د هر څه خپله مزه وي. اشنا په عاشقۍ کې د هر څه خپله مزه وي. اشنا په عاشقۍ کې د هر څه خپله مزه وي. وصال به مې غوښته او هم هجران به مې غوښته. او بغیر مې د امان نه امان هر چا نه غوښتلو. بغیر مې د امان نه امان هر چا نه غوښتلو. مینه په امانما امان به مې غوښته. ماشاءالله جی ډېر ډېر مهرباني خوشحاله اوسئ خوشحاله او آباد اوسئ. امان الله دا امان الله امانو او که ستاسو زموږ داسې پروګرامونه خوښیږي که ستاسو زموږ داسې پروګرامونه خوښیږي نو بلکل ما سره کمنټ کولی شئ او ما ته ووایئ چې زه وګرځم دغسې ادبي شاعرانو پسې یو غر اوچت کم یو دانه او د هغې هغه شاعرونه تاسو ته ډالۍ کړمه. د خپل ځان ډېر خیال ساتئ. په لوی الله م سپارم د الله په امان.